خیر جا بلی ماما خی خیر دی وی پکور نور پو می مور نه در منی ملا کرو پی منی ملا کرو پی پتا باندې راځي تا دوم رچانی اکرم کنه دا اتی او یا زما دی خغه انداز وخت وا چې پکند شي مخته اونی تیلا سنا زتی دو پور تا دا جی پتا مې کارغم نن چھٹی رو دا کار دا سے پروت تے نومان بچے میں مسکول تا تلے دے اور بلو فر با بیا گرزی چرگانو پسی السلام علیکم دا جی وعلیکم السلام خیر جی خیر دے بچے تا خیر سکول نرالی شکر دے آو بس را جو با سلک ڈیر کارو مکو پس مای اوس پراشو ملګری هم لړلو ها وی زو ټل ته مای ورګه د اجمی په پته می ځای غلل ور سم ها بیا بچا کړو بیا څنګه دا جی خیر خبرې تمس په خیر ته لړو وخه چې بیا سکول لګ زور کم ډیر زیات پستړې نه نه زور د لګوما چې لګ زور د لګو کم ستړې کم دورې د بیا ته ځال ستړې رالي وو ډډو وکنه ورا بیا خ پکی کم نه کنه دای جی او کنه برابر السلام علیکم خیر داجی سنگے خیر اسکول چې مال داجی تر کمې پوری واده نه کړی زب دک چرګان لوبو مطالب زما د لا تدیر کې دی راځي چې سکول یې جوړه د سره والی واده تعال واده ګل واده د وځري چې دا زمانه کشر دي څنګه په پانی می پیسې ګټلې دي کنه یو شرط دی او د ونیم لا ک باندې رانه واړی نه ور کوم ورته داجی داجی نو دا بوزا ډیر زیاتی کې نومان بچے دل تا سکے دا جی دا خفتی می چھٹے کولی مائے سوا چھ بیا گل کر رہا شیئے نو دا گا بھئی بیا بار اوڑل گوڑی چھ دوست نور دا برابر بھی مانا آگی بے پخپل کئی کنا مانا دا جی بیا بس کب دے بھی مسئلے ہی چوست نور برابر کنو خوا بھئی تا تا میں یو ضروری خبر کولا با دا جی بچے ما دا وی بیگا میں ستاوی ترور ترنگ کڑو آگے سر میں خبر اوکلا زندگی سر تڑل خبر ہے چتا سر پہ مشوروں کا دادا جی گھوم گئے گندے ادا بنا ہوئی چتر سنگ بس بچے ما کو دیا تھوڑ سر کروں خبر ختم کرے ہاں ماوی چتا نہ آو نہ سپو سو کم کرا چتا سر آئے بس ما دادا جی بس قبول ہے میرا خاص تا سو وہ کھا کے کھا دے بس صحیح ہے بس صحیح ہے بس
شنگ شو مبارک تشه خبچه اے دو بودا یستا مبارک ولی خوب به مو اس نه کو پرې کور کی ول نشته دې سب دا جی مرګر سره تلیو منو ولی سب می پور پروگرام ولی دا جی نو ولی نو ولی تلی وی مرګر سره پروگرام نه بنتل مرګری می دی د وړو کولی مرګری می دی پیچی کوراله هم نه راکی ابل معصوم نو شرمېگا ولی سکول ته تلی نو غرما چراشی نو کار نه بوز نه دا جی ته ما پدی پیګه چې ز سکول ته لا چم کنه نو څه چل بوز پاس پشی او چې پاس چم چې پیسی با گٹ نور با سکی نیچی پیسی گٹ ہم نسے چلووشی آرام سر با جون تیرے دا جی آرام سے دادی اسم کوم شکر دے خود تمہیں ورطا پرید دا جی ولی ملی آسون آرام کے ولی نو آرام کو آغا سے مرام دے و دا سے مرام دے کنے تمہارے وعدہ کیا دا کمی نتو خو پیسی ہو گٹا کنا نیچی پیسی ہو گٹم بیا برا لے وعدہ کی آو لکا چیز پاس شمو افسر شم کیا را لے آو سیدہ تالو فرتیان پریدا کومب چرغان پریدا کار به شروع کوم خو واده براله لازمی کې هغه بل دی واده کړي دی مال دی ولی دی کړي ما ته ټول خلکو په لار کې مرګر ورته ګلی کوی امه هنتی دی امه هنتی دی کار روزګار کې سکول ته سبق کوی پر کې ته په مونږ واره پر ته خو ته څه وکټه کنه نو پیسې نور سي دي زما غا یو چر د دونیم لا کو دونیم لا کو اوس به په چاله راکاګم داجی واده راو داجی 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 خبره درته کوم نو یو خو پته نه لګی ستاسو ولې پستر کو بدلګم داجی ما درته سووی کینه داجی راځی کینه داجی کینه تو ګور تا سره می وړی ره ضروری دا خبره کوله داجی تا سره نه ری کینه کړه داجی کینه داجی بس ته کینه داجی کارونه بز کوم خو ګور ته دا غسی په ما مکو څنګه چلنه بچی نن ډیر خوښ شوی نه داجی قسم دې دا واده رانه وعده دل سنگ او کم وکر آمه کنو اغا بل لدیو کو اغا زمانه کشر دی اغا کار روزگار کهی نسکی تو تو لروز یو فرتیانی که قسم دی تمال دا یو وعده او که تا بیا گوره چی دسنگ کار بیا را لخیر دی چی کار می نکو بیا را لبل مکم بیل کار بیا وعده خیر دی کنن اول لاله تو گوره نو تر پرای یو کم مال دا وعده اغا کار کهی نومان بچه می کار کهی اغا لمیزه که وعده او که نو ګور نو داجی پیر نه کنه زبلا چرګانو دا ارسه بپری نه اے چر سب پری دی پهلا کار بیا وادا داجی خیر دی چې سوک را لکی را لیو کو خو بس وی کا سنگه ده لو کا خیر دی کنه یو وا جنې کور والا پهلا دا کار ته پوس کی چې الک سره کار کی ای بچنګلې را لیو کو را لیو کا کنه داجی نه کنه سوک دا سینه ورتی ته ولې نه پوی داجی خیر دی را لیو کا داجی داجی به کرا داجی دک تا کومه خو پایو شر کار بکه کار کارونه کارونه داجی فرتیانه بپریدم کار سه بپریدم کار را واده را لو کا داجی ټول کار کوم نه یو مرګری غلور می هغه د لخوم چې سو کیو کا زما قبول ده قبول ده قبول ده قبول ده داجی وک
ټیم پکې مو ورکوا بس سبالم سید خو رای ولتی را لداجی واو ټیمونه مو ورکوا داجی وادر الو کو واده مې ډیر غټر مان دی داجی السلام علیکم سب جلدی سنگا چلے جوڑے طبیعت پہ خرے جب شمال داجی وادے سب جلدی سنگا چلے مال یار دا دوستی پہ رشتے کے بدل میں نما غزوے تا بودی دل نما شاید نو صبر تینے کی مال ہم صبر تمام کرے نو بس مبارک شه بچی الله دی وبخ داجی امر ګری غلو مې روکلا ها خدالو فرتیان و پری دی او کار وکړه داجی مسړو چاته وایو نه زما خزه زما مری د کثیره ولو سبای را وای سینا چان بیگم نو مې مالی دلی نه ها ډیر خپل د زمیندا کور به خو خان اے داجی چان بیگم نه د ډیران سمې خور دی خو بس ری ول زما قبول د چې څنګه ای زما قبول زما قبول د داجی No.